بس دا ورون د مدا خواسته جرب موسل غودري د الله پرجا تغواړ وړ بچي مي موسل غمرس تو کی دا کر را تخلاص کی زو لاړی به سرم زسو کوم زغ پله د کاټي م هسپتال د تک پیسې مرسانو شبزان دارو کوم دی ازیت خپګی غ مخا ول د واړ وړ بچي به مي سوک ساتي کیمرامن صاحب دا حالات دا کپڑے وګور دا ګلونه بچي وګور تور پخې دا دو حالات رب ته د دوه مدد کې موږ د دوی سم نشو کوي کلی تر وړنی ته سکو دا وګور ته بیمار دی بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم پنامه د الله چې په هنګه مهربان دی نن راغله یو افغاني ورور ته د ګردو بیمار دی پکټ پروت دی ډیر وخت نه قرضدارم دی د بټه قرضدار دی یاره چې چاله زه قرض دی په تکلیف ته په بیماریا درد دی یکینو کدا زما څلورم پنځم پروګرام دی خو دې کېم نه د دې بټو نه چې وزم شاترب سے بل आवाज کی چې وزم شاترب سے بل نخته خو زمون غرض مقصد انسانیت ته انسانیت د پاره کار کو دل د چې پچام تکلیف ته زمونږ ورور دی کاغه بره پختون خوې کاغه کته پختون خوې زمونږ ورونه په تکلیف کې په درد کې برداشت کوي نه شو زمونږ خپلم بچي زمونږ خپلم فیملی خپکیګو زیریګو اداغه سي ورونه چې بیا بیماران وي او بیا قرضدار وي یکینو کا قرض یو ټیمه خورا هو بل ټیمه مخره چې قرض نه نو دا هم شی قرض زمونږه رسوا کوي دا مونږه سوځي دا زمونږ د حیا نه وباسي دا زمونږ د غیرت پښتون نه وباسي او چې بیا ګیټ در باندې وډه بیږي ور در باندې وډه بیږي قرضدار راغلی نو سړی سم وجني یار دلته ټوله جړه دلته ټول خفګان دی زما د خور زما د بچي دا ټول په جړه ای په فریاد کی اوروره تکلیف څومره یره در څو کال می تکلیف تیر کو استاد بدرې مش کی بیخي بکړ کړې ما او زموږ بیسې نشه ځان علاج کوم دا ثبوت دا وګړه تاسو د باندې کوي دا مې اسنادو نه دي نو ډېر به سور کړم موږ څو موږ به بار سي زمونږه دا کیمرا د مایک خلا د موږ لا وس کې رکړي نور چې څو ګوري هغه رب ګوري او هغه وس د سوله تاسو راو کوم مک مرسته کی ژوند بچ کوون کې څوک ته هغه رب دی تاسو چې کم تکلیف ته کم درد دی کیمرا حاضره مایک حاضر دی ویل شي ګورته تکلیف لارم بیا رقم دا غری کاغذونه خیر دی وای ګوري او دوه درې مشکی یاره د بیخي د چګدونه استلم او دا وړ وړ بچی قسم دی بیګه د جمی مبارک شپه دا والله کی مګر د رزق درک لګي زه به مارم زه شو کوم والله کی چګې دې شم د کټنه نو بس ډیر حالات خراب چې دا ورته بنې ولا قسم دی ډاکټر به زیرا زرشتا دا وګوره والله هی کله 10 روپے راځي دا ډاکټر دوز بوز ما ملاریا دی شری ته بنې ولې زه با غلطه ما زه څو کوم والله بیماری څومره ټیم وشو د درې سره کال بیماری وشو دا څومره کار درې لګ روپې د بټه را باندې او ټیک ادار تان کړم ته خپل بچي وړ وړ بچي دا بچي می دی دا ادار سو وې دا را ته وې به سیر اوریا کار کوم ځکه کار شم کولې به سیو غم بردو کوم خیر دی ونه بچي خاص کوم مت به سیر اورم زه سو دا بچي څنګه خرڅ کوم تومره زړه پکې نشته د واس باندې بګي والله دوم ته تان کړم غنا شي شپه ورځ را باندې پارم کړی دا سونو مې ټیک ادار دی مونشي ټیک ادار دی ټیک ادار دا احمد نواز څومره قرض دی پته درې لګ روپې دی هغه ته د بیمارې تم نو ګوري هغه خپل پیسو ته ګوري یا کار کوي به سیر اوره زه خګار مې ګټ مې دا وړ وړ بچي ساجي چلم نو ورزي نار ناسي خو راغ مز کارون دې برز څوک راوړي یا الله ته دې دا پریاد ووري رب تی خلاص کی مون خو راولو په دې غرض په دې وجه چې دا आवाज دا درد تاسو ته کیو خو رب چې چلم زو جڑا دا تکلیف تے درد دے ٹول قرضداری ٹول غلامان دی غلامی جوند کے بیا دا منشانو کے تغ بٹھو والا تھا ہاگو کی زڑو نہ نشتا ظالمانو دا پکڑ پروتے گوڑ دے ختم دی دا وڑا وڑا بچی دا خو دا کار نہیں دا خو دا روزگار نہیں دا بچ سے خختی جوڑی کی سب خختو بٹو کی دا کارو کی دیتا خود قلم ضرورت ہے دل خود سپارے ضرورت ہے ظالما مکه وای داسې ظالمانو تعالی نه وایر شي در رب نه وډار شي مرګ شتا
یو ورځ بمرو دا ظلم دی دا زیات ہے بیا دا غسی پختنو ورونو سره افغانیان دی هزمونګه ورونه دا ظلم زیاتې مکه وسره دی غلامین آزاد کی خیر چې بیماری بیمار تا ګوره د دې نور څوک دی د چا سره دی زمونګو ستاسو درب وای ارور بس دې ورون د مزه خواسته جرب مونږ سره لګودري دی الله پر راځه تغ واړ واړ بچی می مونږ سره لګم راستو کی دا کر را تخلاص کی زه لاړی به سرم زه څوک مزه خپل د کاټي مغه سپتال د تک پیسې مرسانو شبزان دارو کما خپل نمبر وای 0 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
وړه بچی می غرش پګی واران سات پسات پکی غواړي واران سات پسات شمسی نه غواړي خپلارې بیمار دي سو کو خور دمر پیسې زر نشه چې مګه دې سړی د وی وو کو خور دمر پکیږي خورې دیتا پکیږي خوانتا اړي ازیت خپګی غ مخا ولدا واړه واړه بچی به می زوک ساتي سو ګورره دا چې روغه مګلا به وکي مګ بسو ګورره دا کام جات نه دی روره نه می خوشتا دی نه می بشتا دی خدغه بیمار دی خمګ بسو ګورره دا سینات حالات دی رو نو سقالات دی رو نو رستا حالات نه دی سمرا ټیم وشو چې نغارې نه بلستا کور کی ها سمرا ټیم وشو چې نغارې نه بلستا کور دا ټیم می وشو چې نغارې می باندې روره دا ټیم می وشو چې نغارې می باندې جی واړ خواران می ناس ته انده سید الله الله صبر کوو نو چې شی به وکړو گرمی سے خوڑلی کب نہ ہر اللہ خواران یہ ستم نے دی پھڑ دی درجی بیش پاو سم سم منگا نارا ضرور منگا تا خاصے حالات گنا سے ضرور ہا سے می بیمار دے پتہ سے حالات گنا سے ضرور ہا مگر چی شی ہو ٹول عمر رو جی دا دا تا خاصے حالات تما گا سو گورو دی رسخ تری جس کے دے دی گنا تنگ ما چی دا بیش کی خود پا خلاص کی بدی بچو می خود رقم کو جی رون لدا دا کو مچ خود دی بچو رقم کو جی شنتے بڈری مڈر کو خود دا قرض من خلاص کا کپڑے نشتا ٹوٹے کھوڑ لیا چائے شیٹا کی سم نشتا کپڑے نشتا روٹی نشتا چائے نشتا یا اللہ رحم کی تو سنگے بچے جوڑی پڑے جائے چائے سمر گرما کی پٹن پکے نشتا اسپے ماسی ہوئی درجی ہاں نہ درجی ٹولا اسپا بھی کھائے ابو تخا پکے گی تم کار کے سبق تزے کپڑے نشتا چپاڑی کیمرامین صاحب دا حالات دا کپڑے وګور دا ګلونه بچي وګور تھوڑے پھے دا دو حالات
رب ته د دو مدد وکې مونږ خو د دوی سم نشو کوی. راغلی یو صرف مقصد غرض انسانیت دی. کم وز دس والی هغه ورونه چې ثواب ګټل غواړي پاتې دنیا دوې ورځې ژوند دی، دا به ټوله خواسیم په زړونو سخت دي. د دوی سینه کې زړه نشته، درد نشته، دا به څه خپه شي، دا به څه ودردېږي. خو ځه هغه رب شته. وروره مونږ به ورنه ځو، دعا کوه. ډېر دعاګانې الله دې بس په دعا کې برکت واچوه. الله بس بچي نیک عمل غټ کا. مونږ سره به دغه دوام د زما خواست دی چې مونږ سره ودرېږي، منډه سره وکړي. بیماري مې دی، هره ډېر سخت حالات مې دی. ٹھیکدار ٹھیکدار تنگ کریم کا زاراں روز اگر مند روز کے ولاد ما پیسہ یہ رکھا خز سو کم زور دم تسر گین لری زبی مارے ما مگر رزق دار کم لگی تو پیسہ کم پیدا کم دروازہ چ ٹھیکدار ٹکی نیم نیم مرے وسر کنا زم دے جون نہ مت مر کھو چ پرو مڑ دو ام روز دے دس تنگ کم پدی جون زما چھا زما روز روز سڑے ولاد ما ما پیسہ رہ پیسہ رکھا زما اللہ تم نو گوری پکم اللہ زبروتی ما وچ چا کی زڑ نشتا دے دا ستاسو د پلار د وختونو را دي. خو دا سلسله جاریه کنه اوس دا ما په بیماری دا پیسې ولګول دا غسمې و مې لګول غسم رم ټیک نشم مو زه راځم پرشتن دا د لیکل دی یو لګو به خرڅ به راځي. خدای زرکم جنکم کم دا کوم اسپیټال کې دا جرنیلی کې ما سره لس روپۍ نشته زو ځان ورو ته شواله من زو زایم لګو کم کم جنکم الله دې رحم وکي. دعا کوم تاسو سره خو کې الله دې تاسو سره خو کې الله دې بچی نه کام نه غړ کلام کامیاب کچ دغه دغه بچو عمر سم را سره کوي ام ډیره ضروره ان شاء الله دغه بچو عمر سچ را سره کوي ام رونو دغه ډیره د الله کامیاب کلام جون دی لره الله خوشاله لره رونو. الله دې په دعا سانه کې پښتنو افغانان دې تکړه ورونه خور وای چې دوا فته وشه نه غره مې نه بل دا بڑستان تاسو کته سورې سورې دا پدې کې ودې څه خوب وکي پدې کې ودې څه آرام وکي نه پکېشتا نه شیشاشتا نه بجلیشتا ټیکادار ازي ګېر ډبای پیسې ته غاړي رور پکړ پروت قرضدار اے تو ګردو دواړه ګردې ختم دي یار چې چاله زې جړا دا ویر دې وړ وړ بچي دا خود کار نه دا خود روزګار نه دا خود قلم دي دته سبق ضرورت ته دا چې غړ شي دا خو به ټول سوځېدلی خپل عمر ته رسي خپل سټیج ته رسي دی کې خو به سم نه پاتې دا خو دلته ولې شول دلته ختم شول. الله دې په موږ تاسو کې پوهه راولي. ډېره مننه. والسلام.